سلامونه یو ځل بیا درته ښه راغلاست وایو په همدې ویډیو کې د کرپټ شوي اس ډي کارت یا میموري کارت او همدارنګه د کرپټ شوي پن ډرایو یا یو اس بي فلش په اړه باندې غږیږو که چیرې تاسو وغواړئ چې کرپټ شوی میموري کارت او یا هم یو اس بي فلش دی دوباره په فعالیت پیل وکړي د دې لپاره دوې طریقې موجودې دي لومړۍ طریقه خپل پن ډرایو له کمپیوټر سره وصلوو دا یو کرپټ شوی پن ډرایو ده کله چې کلیک ور باندې وکړي همدا میسج راځي چې فعلا دا کرپټ دی یعنې کار نه کوي نو راځو د همدې کرپټ شوي پن ډرایو لپاره کمانډ پرامپټ خلاصوو همدا توره پرده کله چې خلاص شي دا توره پرده د کوډ په واسطه باندې موږ همدغه پن ډرایو فعالوو ډیسک پارټ لیکو او انټر وهو وخت چې انټر وو ډیسک پارټ به فعاله شي همدا ډیسک پارټ فعاله شو لیست ډیسک د دې په ترو سره موږ ته ټول لیست شوي ډیسکونه چې زموږ له کمپیوټر سره وصل دي راته لیست کوي اول ډیسک 0 چې زموږ هارډ ډیسک ده دوهم ډیسک 1 همدغه پن ډرایو چې 4 جی بي ده زما له کمپیوټر سره وصل ده اوس به همدغه ډیسک 1 یا پن ډرایو به سلیکټ کم سلیکټ ډیسک 1 بیا به انټر کړم همدا د ولیکل شو چې ډیسک 1 اوس سلیکټډ ډیسک ده له هغه وروسته کلین بیا انټر اوس کلین شو یعنې کوم پن ډرایو چې ما ورته اچولی دغه کلین شو اوس اگزیټ بیا دوباره اگزیټ اوس پن ډرایو په کمپیوټر څخه وباسو یعنې ډیسک کنیکټ کوو ریموو کوو کله چې ریموو شو د دویم ځل لپاره بیرته پن ډرایو له کمپیوټر سره وصلوو تر څو معلوم شي چې پن ډرایو فعاله شوی دی له کرپټډ حالت څخه وتلی دی او نه دی وتلی دا دې وګورئ اوس پن ډرایو جوړ شو که کلیک ور باندې وکړئ خلاصیږي هم او بالکل فعاله ده تاسو د استفادې وړ د استفاده ترې کولی شئ دا دې وګورئ خلاصیږي دا اوله طریقه وه د کرپټ شوي پن ډرایو او اس ډي کارت د جوړولو لپاره اس ډي کارت هم په همدغه طریقه باندې جوړولی شو دوهمه طریقې ته راځو په دوهمه طریقه کې له یو سافټویر څخه استفاده کوو دغه سافټویر په ترو باندې موږ کولی شو دا یو اس ډي کارت ده اوس ما کمپیوټر ته انزرټ کړ چې دا کرپټ شوی ده یعنې کرپټډ ده کله چې کلیک ور باندې وکړي بیا هم هماغه میسج راځي چې دلته کوم سټوریج ډیوایس نه دی موجود نو اوس دا اپلیکیشن انسټالوو د همدې سافټویر په ترو سره موږ کولی شو چې کرپټ شوي پن ډرایو او اس ډي کارت جوړ کړو دا په اډمنسټریټر باندې رن کوو کله چې رن شو دلته پن ډرایو سلیکټ ده مخکې له مخکې سلیکټ شوی ده دا همغه سایز یې ده چې دونه سایز لري پن ډرایو نه البته اس ډي کارت سټارټ وهو یس انتظار ورته باسو تر څو فارمټ شي فارمټ شو اوکې کلوز وګورئ زموږ هماغه اس ډي کارت هم چې شو فعاله شو دا وه دومه طریقه چې په دغو دوو طریقو سره موږ کولی شو چې خپل اس ډي کارت او پن ډرایو چې کرپټ شوي وي دوباره بیرته فعاله کړو یو د سافټویر په طریقه او دوهم د کمانډ پرامپټ په طریقه باندې